Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to Azad Academy BJR. د لیکچر په دې سلسله کې منګه د انګریزي ګرامر په پښتو ژبه کې د ایکسپلین کولو کوشش کوو تاسو ته چې په پښتو په اسانو ټکو کې اگر چې د انګریزي ژبې ګرامر دی خو په پښتو کې چې تاسو په ښه پوه شئ او ښې هغه فنکشنز او سنټنس سټرکچرز وغیره چې کوم دي چې دې باندې په اسانه پوه شئ او پریکټس په بیا په اسانه کولی شئ. په دې سلسله کې موږ کنجنکشنز ته رسېدلي یو. دا یو بل پارټ اف سپیچ دی چې کنجنکشن په تیر لیکچر کې چې هغه انټروډکشن و هغې کې موږ وپېژانده چې کنجنکشن وایي څه ته. کنجنکشن هغه ورډز دي چې هغه دوه سنټنسز په خپل منځ کې راتړي، یو اوږد سنټنس ته جوړوي یا دوه ورډز په خپل منځ کې راتړي. اوس په دې لیکچر کې به موږ کاینډز معلومو چې د دې قسمونه څومره دي، په څو قسمه دي، ځکه چې دا ډېر شی دي. نو که دا موږ په قسمونو کې تقسیم کو او قسمونه اول وپېژنو نو بیا به موږ ته ډېر آسان شي. راځئ بورډ طرف ته ځو. په کنجنکشنز کې یو قسم داسې کنجنکشنز دي چې هغه موږ په پیرس کې استعمالو، یعنی په جوړو کې استعمالو. لکه دوه کنجنکشنز وي او خو د هغې په منځ کې ګیپ وي. ګیپ نه څه مطلب چې په منځ کې نور ورډز راځي. یو کنجنکشن استعمال شي بیا بل ورډز بیا پسې څه نور ورډز وي د هغه سنټنس او بیا هغه بل کنجنکشن استعمال شي. نو دې ته موږ دا کنجنکشنز چې دي دې ته موږ correlative conjunctions وایو چې دا correlative conjunctions دي. دې ته correlative conjunctions هم وایي او صرف correlatives هم ورته وایي. هغه کنجنکشن چې هغه په پیرس په جوړه کې استعمالیږي. جوړه یعنی یو کنجنکشن یو ځای استعمال شي په هغه سنټنس کې او هغه بل کنجنکشن چې کوم دی د هغې سره د هغې په تسلسل کې د هغه سنټنس په بل ځای کې استعمال شي. دا راځئ دې بورډ باندې د دې څه لږ ډېر د دغه قسمه کنجنکشنز مثالونه ما ورکړي دي نو ښه په اسانه به پرې پوه شو. دا اولنې کورلیټیو دی موږ سره ایدر اور. دا منځ کې ډاټس چې ما ورکړي دي ډاټس مطلب دا چې دې په منځ کې به لکه دغه ګیپ وي لکه نور ورډز به راځي. لکه دې سنټنس ته پې ګوره ایدر سپیک انګلیش. ګوره د ایدر نه وروستو سپیک انګلیش دا راغی اور اوس دا بله حصه دا بله جوړه چې کومه ده دا موږ دلته استعمال کړه اور کیپ کوایټ. یا خو انګریزي وایه یا چپ شه، یا خو انګریزي وایه یا چپ شه، موږ په پښتو کې چې وایو آسان. نو ایدر اور دا کورلیټیو کنجنکشن دی او د دې استعمال دغه رنګې وي چې د دې دا یو کورلیټیو چې دی نو دا یو ځای استعمال شي او دا بل کورلیټیو بل ځای استعمال شي. بل دی موږ سره نیدر نور. It is neither useful nor ornamental. نه خو دا څه فایدهمند شی دی او نه د دې نه څه ډیکوریشن کېږي، څه سجاوټ ته کېږي، لکه بې فایدې دی په دواړه لحاظه. نه خو یې څه فایده شته او نه یې څه سجاوټ مجاوټ په کار هم نه راځي. لکه مطلب یې دا دی د سنټنس it is neither useful nor. اوس په دې کې ګوره نیدر نه وروستو بیا ورډ یوزفل راغی بیا نار موږ استعمال کړو نار ornamental. بل دی موږ سره both and. We both love and honor. We both love and honor our prime minister. منګه د خپل وزیر اعظم سره مینم کو او احترام هم کو. نو بوث دواړه کو، مینا او احترام دواړه کو، مینا او احترام دواړه کو. بل دی دو یٹ. دو he is very poor yet he does not beg. دا ګوره بیل راغلی دی. اگر چې هغه ډېر غریب دی خو بیا هم خیرات نه غواړي. بل دی موږ سره whether or. I do not care whether you go or stay. دا دی پورا or you stay مثال په طور باندې. بل دی موږ سره
not only but also. Not only he is foolish but also obstinate. सिर्फ बेवकूफ़ न दे बल्कि ज़िद्दी हम दे. सिर्फ बेवकूफ़ न दे बल्कि ज़िद्दी हम दे. देता मंगा कोरिलेटिव कंजंक्शंस वायु दा मंगा प कोरिलेशन के इस्तेमाल हो. कोरिलेशन न मतलब सदे यानी पदे के हर यो कोरिलेटिव छदे दाबा द हागा नाउन या द गना द हागा वर्ब या द हागा नाउन या द हागा पार्ट ना फौरन मख के इस्तेमालीगी कम च मंगा द हागा बल सर रातल गवाड़ू. लका पदे के गोरा either speak English was da either manga the speak English manga da speak English ratadu the keep quiet sara no either manga dena makki chi ya ho अंग्रेजी वाया or keep quiet या खामोशा. लका दा दलता के मंग देना मखके जका च दा मंग रातड़ू दा तड़ू नो either दे सरा दारा तड़ू दे सरा नो लका और दे पता गजे के फौरन दा लेना मखके मंग इस्तेमाल का. दा द कंजंक्शंस यो किस्म दे यो बल किस्म दे द कंजंक्शंस च हागे ता मंगा कंपाउंड कंजंक्शंस वायु. यो खुदा कोरिलेटिव कंजंक्शंस शु बल च कम दे कंपाउंड कंजंक्शंस. कंपाउंड कंजंक्शंस कम कम दी स कंपाउंड वर्ड्स दी. कंपाउंड वर्ड आगे तो वही कंपाउंड च द यो ना सेवा वर्ड्स रायो जे को यो वर्ड ती जुड़ शी. द यो ना सेवा लका द्वा द्रे सलोर वर्ड्स रायो जे शी औ द यो वर्ड कारू की नो दागे ता कंपाउंड आगा वर्ड तम कंपाउंड वर्ड वेले शु. नो अजने दासे एक्सप्रेशंस दी दासे कंपाउंड एक्सप्रेशंस दी च हागा मंगा द यो कंजंक्शन प ज़ेबाने इस्तेमालो च आगा द यो कंजंक्शन फंक्शन कई. नो आगा लका कम कम दी नो राजी हागा बोट तजू दा मंग सर दे in order that उसगोरा दा कंपाउंड एक्सप्रेशन दे देखे in order that द्रे वर्ड्स दी was that the notice was published in order that all might know. Was manga all might know ratalu the desara no in order that notice pa akhbar ki ya po risalo ke shaya kresho datsada par che ya mang purdu ke lafz istemalo taake che tol khalak ye upejani tol khalak pe poishi टोल खल्को ता खबरदार हैं मिलाउशी. नो दादा के दपारा in order that बल कंपाउंड कंजंक्शन मंगसरा कम यो दे अनकंडीशन दैट दा यो किस्म ला शर्त बयान है दागा हो पर्पस बयान का मकसद दा चकम दे दा मंग थे यो किस्म ला शर्त बयान है. आई विल फॉरगिव यू अनकंडीशन दैट you do not repeat the offense. Zabade maaf kam khupa yo shart cheta daga jurum biha na dohrawe dobare na khe. No da yo kism la condition on condition that da dre word is the on condition of that da yo compound expression de mang the yo conjunction pa istemal kare no deta mang sakha compound conjunction vayu. But even if such an act would be kind even if it is just. Even if da yo किस्म ला सशे बयान है da yo किस्म ला खासियत या दगा बयान है da वजह बयान है. even if da it is just or would be kind da mang pakpal mens ke pade bandira thalili di. Balde mang sara so that we saved some money so that we may have it when we need it. Manga sale ke paise bachat kare the phara da de so that the phara da de chikabyam zarurat shino chibyam mang sara rasarai. No dam yo kisam la purpose bayanai compound daga de da conjunction de. Balde mangsara provided that I will lend you the book provided that you return it soon. Dam yo kisam la shart bayan hai da unconditioned that
دا او هغه دواړه ته الټرنیټیولی دا استعمالیدی شي لکه I will lend you the book on condition that you return it soon یا provided that you return it soon. خو دا زیات موضوع دی provided that you return it soon. دا د هغې په دغه کې لکه د هغې نه دلته په دې ځای کې لږ زیات موضوع دی ځکه چې دا یو قسم له شرط دی خو څرنګې شرط دی دا یو داسې شرط دی چې دا په تا ډیپینډ کوي لکه ته کولی شي ښه as though he walks as though he is slightly lame داسې مزل کوي لکه چې لږ غوندې ګوډ وي داسې مزل کوي لکه چې لږ غوندې ګوډ وي نو لکه دا یو قسم له کمپیریزن یو قسم له بیانوي as though. بل دی موږ سره in as much as I refuse your request in as much as it is unreasonable. زه ستا درخواست چې کوم دی دا ځکه نه قبلومه چې دا تر د دې حده پورې چې دا زه ګڼم چې دا ریزنیبل نه دی لکه دا د توجه قابل نه دی په دې وجه باندې زه نه قبلوم. بل دی موږ سره کمپاؤنड کنجنکشن as well as راحت as well as فضل were there sorry کہ ما آواز لکھلے were there دا لکه راحت as well as فضل were there یعنی راحت and فضل were there نو دغه یو قسم لا ډایرکټ منګه دوه ورډز را یو ځای کو خو لیکن دلته کې as well as چې کوم دی نو دا ورسره چې هغه ضرورت کم و پکار کم کسو هغه هم و د دې مطلب دا دی نو دا اینډ او په دې کې دغه فرق دی. بل چې کوم as soon as دا موږ ته یو قسم له ټایم ښیي لکه داسې he went to sleep as soon as he entered the room چې څنګه کمرې ته راننوته نو فوراً وده شو د دې مطلب دا دی as soon as. دا یو بل کمپاؤنड کنجنکشن دی موږ د دې مقصد دپاره استعمالو. او اخري یو بل کمپاؤنड کنجنکشن دی موږ سره as if he looks as if he was weary داسې ښکارېده لکه چې ستړی وي لکه موږ چې په پښتو کې نو as if د دغې دپاره موږ استعمالو. یعنی زموږ سره د کنجنکشنز دا دوه غټ قسمونه دي correlative کنجنکشنز په پیرز کې چې دوه کنجنکشنز استعمال شي په جوړه په شکل کې بیل بیلی د یو بل نه او بل کمپاؤنड کنجنکشنز یعنی کمپاؤنड ایکسپریشنز موږ د یو دغه د کنجنکشن په ځای باندې د یو کنجنکشن فنکشن وکړي نو هغې ته موږ کمپاؤنड کنجنکشنز وایو. د دې نه علاوه به موږ د دې کلاسیفیکیشن کو د کنجنکشنز چې موږ مزید نورم دا بیل کو او په پوه شو نو په بل لیکچر کې به په کلاسیفیکیشن اف کنجنکشنز چې کوم دی په هغې باندې بحث کو. تھینک یو ویری مچ.